السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، زه افضل محمد وکاریم او تاسو ګورئ د انلاین هیلپینګ یوټیوب چینل. په همدې هله چیرې ته روغ او جوړ وای، تر هر څه د مه هغه کسان چې زما پر یوټیوب چینل نوی راغلی دي، د هغوی نه په ډېرې مهربانۍ هیله کیږي چې د ویډیو لاندې سور سبسکرایب بټن چې تاسو وینئ په همدې باندې کلیک وکړئ او تر څنګ یې د زنګ نشان ووهئ، نو په دې سره به زما د ویډیوګانو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي او ترې خبرېږئ به. نو دوستانو، په دې چینل کې زه ستاسو لپاره خوندورې ویډیوګانې د مختلف موضوعاتو په اړه خپروم، کولای شئ د ویډیوګانو نه خوند واخلئ او یو څه ترې زده کړئ. نو دوستانو، په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته دا وښایم چې څه ډول تاسو کولای شئ په خپلې د یوټیوب چینل ویډیوګانې پر فیسبوک پیج باندې راولئ او پر فیسبوک باندې راولئ. مثلا دوستانو، زه تاسو ته یو نمونه ښایم. مثلا که چیرته مثلا مونږ د فیسبوک پیج را خلاص کړو، د فیسبوک پروفایل را خلاص کړو، مثلا که چیرې دا ویډیو ما پر فیسبوک باندې شیر کړی ده، که زه په دې باندې کلیک وکم نو یو ځل زی یوټیوب چینل ته هغه را خلاصیږي او د هغې نه وروسته مونږ په دې باندې کلیک کوو او دغه ویډیو پلی کیږي. خو د دې په خاطر دوستانو چې دغه ویډیو مستقیما په فیسبوک کې پلی شي او یوټیوب چینل ته لاړه نه شي، نو د دې لپاره تاسو ته یو سیټینګ یو طریقه ښایم کولای شي چې تاسو یې په خپله په فیسبوک پیج کې عملی کړئ او د هماغه ځای نشرات وکړئ. دوستانو، د دې لپاره تاسو مثلا کولای شئ د پیج نه استفاده وکړئ. مثلا که تاسو کوم پیج لرئ، مثلا زه دا دلته څو پیج لرم، نو مثلا زه یو پکې انتخابوم. نو دوستانو، اول به زه تاسو ته دا نمونه وښایم چې مثلا مونږ څه ډول دغه سیټینګ ترسره کړو. مثلا دا مونږ پر خپل پیج باندې راوستل دي، که مثلا زه په دې ویډیو باندې کلیک وکم نو مثلا دا ویډیو باندې مې کلیک وکړه، دا ویډیو دې ځای ته راځي. اوس که زه په دې باندې کلیک وکم، دا سیده همدلته پلی کیږي، تاسو وګورئ. نو دوستانو، مونږ کولای شو په همدې طریقه باندې دغه ویډیوګانې دلته راولو او مستقیما دلته پلیکو. د دې لپاره به دوستانو تاسو دلته په دې سرچ کې ولیکئ، د خپل د فیسبوک په سرچ کې به تاسو ولیکئ یوټیوب ټیپ، دا به تاسو ولیکئ، دا به تاسو سرچ کړئ. کله چې دا سرچ کړئ، دلته به مثلا دغه لومړنی آپشن چې تاسو وینئ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړئ نو د هغې نه وروسته راځو دلته مونږ په دې ځای کې په یوز اپ په دې باندې کلیک کوو. نو کله چې په دې باندې کلیک وکړو نو تاسو ته یو نوی ټیب راخلاصیږي. کولی شئ دوستانو، تاسو په موبایل کې یا کمپیوټر کې په دواړو کې دا عملیه اجرا کولی شئ. دلته به دوستانو تاسو فیسبوک پیج په دې باندې کلیک وکړئ، نو تاسو ته به هماغه صفحات راوړي مثلا چې په کوم باندې تاسو غواړئ فیسبوک پیج راولئ. مثلا دوستانو، زه غواړم دلته په دې غوې پاڼه باندې مثلا یا په دې پیج باندې دغه یوټیوب ویډیوګان راولم، دا ورته انتخابوم. نو یا مثلا تاسو کولای شئ دوه ورته انتخاب کړئ، مثلا درې هر څومره چې تاسو غواړئ دا ورته انتخابولی شئ. یعنی که دوی پاڼې لرئ دوی ورته انتخابولی شئ، درې لرئ درې ورته انتخابولی شئ. کله چې دا انتخاب کړئ، د نه وروسته مونږ په اډ پیج ټیپ په دې باندې کلیک کوو. نو کله چې کلیک وکړو د منتظر کیږو تر څو دا صفحه په څو سیکنډو کې بیرته تازه کیږي او تاسو هماغه مرکزی ځای ته بیایي. نو دوستانو، منتظر کیږو تر څو صفحه را خلاصه شي. نو بالاخره زمونږ صفحه را خلاصه شوه. کله چې دوستانو دا صفحه را خلاصه شي، دغه نه وروسته به تاسو راشئ دلته به تاسو په دې ځای کې په دې اپلیکیشن سیټینګ په دې باندې کلیک وکړئ. نو کله چې په دې باندې کلیک وکړئ، اوس په تاسو لاړ شئ خپل یوټیوب چینل ته. کولای شئ د یوې ویډیو تاسو مثلا شریکول غواړئ یا مثلا مکمل چینل شریکول غواړئ، دواړه کولای شئ. دې ځای کې دوستانو مهمه خبره دا ده چې تاسو به دلته یو آر ایل کاپی کړئ، خو د چینل نه وروسته دلته تاسو وینئ مثلا www.youtube.com/channel/ د سلش سره د وروسته کوم لینک چې دی دا به تاسو کاپی کړئ. کله چې دا کاپی کړئ، اوس به یې دلته راوړئ. په دې ځای کې به تاسو یوټیوب چینل آی ډي آر پلی لیس آی ډي دا به تاسو پاک کړئ او همدلته به تاسو پیسټ کړئ. کله چې دلته پیسټ کړئ، نور تغیرات هم پکې راوستلی شئ. مثلا د هغې سایز باید څه ډول وي، لویوالی او کوچنیوالی دلته تاسو انتخابولی شئ. کولی شئ په سیو سیټینګ باندې کلیک وکړئ. نو کله چې کلیک وکړئ، په اتوماتیک شکل ستاسو ویډیوګانې دلته راځي. دلته دوستانو تاسو وګورئ،
د لمړنۍ ویډیو د تاسو یا اخیری ویډیو چې تاسو اپلوډ کړي هغه دلته راشي او هم دا ډول ستاسو ټولې ویډیوګانې دلته راځي. نو که اوس څوک هم دلته غواړي ستا ویډیوګانې وګوري، ستا د یوټیوب چینل ویډیوګانې وګوري، هغه به دومره دي چې یوټیوب چینل ته لاړ شي، ستاسو ویډیوګانې به دلته مستقیما هغوی ته پلی کیږي او مستقیما هغوی کتلی شي. نو دوستانو په همدې ډول تاسو کولی شئ خپل د یوټیوب چینل ویډیوګانې د فیسبوک سره ونښلوئ او مستقیما هلته پلی کړئ. نو دوستانو که ویډیو مو خوښه شوې وي لایکول مو هیر نشي. تر بیا پورې زه افضل محمد وقار له تاسو نه اجازه غواړم. د خدای په امان.